ښه دوستانو، بل درس چې موږ شروع کوو هغه دا ده چې دغه د شرکت د کارمندانو دپاره موږ باید یو سیلري هم محاسبه کړو، ځکه د هغې وړوکی شرکت ده، 10 یا 100 کسه یا 50 کسه، تر څو دوی د HR معلوماتو تر څنګ د دوی معاشونه هم تنظیم شي. د دې دپاره چې موږ سیلري تنظیم کوو یو ټیبل کریټ کوو، ډیزاین ټیبل ته هلته فیلډونه اضافه کوو. مثلا یو فیلډ ته نوم ورکوو نمبر، شارټ ټکس ځکه ورکوو چې موږ او تاسو هلته د پیج نمبر رااخلو که نه، هغه دلته ورکوو. نو یا ورسره لیکو چې پیج نمبر، او دوهم عنوان چې ورکوو هغه یرډ یعنې کلونه دي. دلته مثلا د یار دپاره نمبر انتخابوو، یو لوکاپ کې دلته یو کامبو باکس تنظیموو، ځکه یې څو کلونو له لیکلو نه به خلاص یو. ویلیو لیست جوړوو، ویلیو لیست کې لکه 2026 سیمی کالم 2020 سیمی کالم 2028 سیمی کالم 2029 سیمی کالم 2030. نو دې ته هم سیف وویلې، د ټیبل مثلا سیلري په نامه باندې ثبتوو، دا مو هم ثبت کړو، پرامیټر نه ورکوو. راغلو دویمې شمارې ته، فرض مثال مانت میاشتې لیکو، دا شارټ ټکس ورکوو. دې ته هم کامپو باکس جوړو تر څو موږ وکولی شو په اسانۍ سره دا میاشت انتخاب کړو چې د کومې میاشتې. ویلیو لیست ته راځو، مثلا دلته لیکو جنوري سیمی کالم فبروري سیمی کالم مارچ سیمی کالم اپریل سیمی کالم می او سیمی کالم جون او سیمی کالم جولای سیمی کالم اګست سیمی کالم سپتمبر اکتوبر او نومبر او دسمبر. یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس میاشتې پوره شو. دې ته مو سیف ویلې. بل دوستانو ګراس سیلري لیکو، یعنې معاش څومره ده ټول. دې ته کرنسي ورکو. بل ګورنمنټ ټکس لیکو، هغې ته هم کرنسي ورکو، ځکه ګراس سیلري هم باید د ده ولیکل شي او ګورنمنټ ټکس هم باید محاسبه شي، هغه هم باید ولیکل شي. ځینې وخت دا کارمندان مخکې معاش اخلي، نو پیډ سیلري به ورته ورکو، یعنې څومره سیلري پی شوې ده پاتې ده سیلري، نو دا هم کرنسي ورکو. دغه فیلډونه موږ اضافه کړو، ټیبل ترتیب شو، دې ته هم سیف وویلې. دا ټیبل مو کلوز کړو. بل کار چې دوستانو موږ کوو، دا له دې سره باید ریلیشنشیپ ورکوو، ځکه د کارمند ډیټا چې ده په اډمن ټیبل کې موجوده ده. نو دلته راځو ډیټابیس ټولز ته، دا شو هغه کلیک کوو، اډمن هم دلته اډ کوو او جمع سیلري ټیبل مو هم اډ کړو. په دې کې دغه آی ډي نمبر باندې مثلا لینک ورکوو له پیج نمبر سره، آی ډي نمبر له پیج نمبر سره کریټ هم ورته ویلی، یو ریلیشنشیپ د دواړو ترمنځ څنګه شو، ټیبلو ترمنځ ایجاد شو. دې ته مو سیف وویلې، دا مو کلوز کړو. اوس دوستانو راځو یو دانه کیوري دې دپاره جوړو، ځکه کیوري کې بعضې فارمولې کاروو. نو دلته کیوري ډیزاین ته راځو، دغه سیلري ټیبل دلته اډ کوو، ځکه اډمن سره هم کار نشته، ډبل کلیک باندې هم اډ کېږي. دا هم راواخیستو، فیلډونه هم دلته واچول. په دې شکل پیج نمبر راغی، یر راغی، مانت میاشتې راغلی، ګراس سیلري راغله، ګورنمنټ ټکس راغی، پیډ سیلري راغله. دلته یو فیلډ بل اضافه کوو چې هغې ته نټ سیلري وي، نټ سیلري، دوه نقطې او قوس شروع. دغه ګراس سیلري، یعنې موږ ته باید اول دا معلومات وشي چې د دې سړي نټ سیلري څومره ده. ګراس سیلري سپیل ته متوجه اوسئ، سیلري قوسک بند منفي بیا قوسک شروع بیا ګورنمنټ ټکس، یعنې دا ګراس سیلري منفي ګورنمنټ ټکس جی او وي او ټکس قوس بند. په دې شکل یو دانه فیلډ مو اضافه کړو،
تر څو نت سیلري موږ ته راکړي، یعنې ګراس سیلري نه ګورنمنټ ټاکس اضافي مصارف ووځي نت سیلري راکړي. همدارنګه بل دلته موږ لیکو یو سړي مخکې پیسې اخیستې 10,000 نو سیلو موږ سره پاتې کېږي. صحیح ده. نو مثلا ریمایننګ لیکو یا unpaid salary په نوم یو فیلډ اضافه کو، 2 نقطې ورکو، قوسک شروع کو. په دې کې دغه نت سیلري ځکه دا نت چې کوم یو پاتې ده دا لیکو نت سیلري قوسک بند منفي بیا قوسک شروع دغه پیډ سیلري څومره چې پای شوې ده، یعنې باید دا نت سیلري نه پای سیلري څنګه شي منفي شي پیډ سیلري قوسک بند. دې ته هم دوستانو سیو وایي. دا کیوري ثبتو، مثلا کیوري هم د سیلري په نوم باندې مو ثبت کړه، اوکې م کړو. You have given the query the same name as you existing. دا نوم مې بدلو سیلریز یو اسم ورته اضافه کړو، اوکې م کړو. نو دا دوستانو دلته دا فیلډونه څنګه شو ثبت شو. اوس چې موږ او تاسې دلته سیلري اوپن کو، ګورئ مثلا دلته پیج نمبر له هغې ځای نه لینک اخلي، کال موږ او تاسې وویلې 2026 مثلا میاشت جنوري، معاش ګراس سیلري څومره ده فرض مثال 1500 او 1500 ګورئ دلته هم نت سیلري کې هم 1500 راغله او ان پیډ هم 500 پاتې شو. دې نه څونه ګورنمنټ ټکس وګرځېدو مثلا $50. نو $50 چې منفي شي ګورئ دلته 4,500 پاتې شو، 4,500 ان پیډ هم پاتې که احیانا دغه سړی $200 نور واخلي نو د ده به دلته څو وي $250 یې له موږ سره پاتې دي او نورې سیلري یې اخیستې ده. خو په هر حال دا یو کیوري مو تنظیم کړله. دوستانو اوس راځو دا کیوري مو کلوز کړله. اوس یو فارم جوړو، ټیبل هم جوړ کړو، کیوري مو جوړه کړه. اوس یو دانه فارم تنظیمو تر څو مونږ د دغه سړي د سیلري په اړه هلته څنګه وکړو انټري پکې وکولی شو. ځکه نو راځو فارم ډیزاینینګ ویو ته، دلته مثلا یو لیبل ورته ټاکو، ورته لیکو چې سیلري فارم. صحیح شو. سیلري فارم دلته منځ ته م راوړو، فرض مثال بولډ هم کړو، رنګ هم سور کړو، فونټ هم فرض مثال 18 کړو او دا خانه مو لږ غټه کړه. دا فارم هم دلته کېښوسو، تر څنګ یې دا فارمټینګ مو هم تنظیم کړو دوستانو په دغه شکل سره. دوستانو نو بل راغلو مثلا د فارم لاندې یا لاین کش کاږو یا هیڅ هم نه کش کاږو. نو راځو موږ او تاسې هغه ته د فارم ته مثلا ډیټا اډ کوو، له هغه نه اډ اګزسټنټ مثلا دلته ټیبل دی او اډمن دی او سیلري ده، هر یو چې ستاسو خوښه وي کیدای شي کیوریانې هم وي. مثلا اول له اډمن نه چک کوو، اټو نمبر یې راخلو د دې کس، فرض مثال اټو نمبر نه پکچر یو هم پکچر راواخیستو، بل هم آی ډي راواخیسته، نوم هم راواخیستو، د پلار نوم هم راواخیستو، تاریخ د تولد هم راواخیستو، ګرینډ فادر نیم او یو پوزیشن هم رااخلو لپاره د دغه فیلډونه موږ دلته اضافه کړه. صحیح شو دوستانو، تر څو موږ ته معلومات وشي چې دا همدغه شخص ده که نه ده. دا فیلډونه په دغه شکل سره غټ کړه، مثلا تر دې اندازې پورې. دوستانو دغه یو پکچر هم لرې کړو، دغه پکچر عنوان هم دلته لرې کړو، دا مو راواخیستو، پکچر سایز هم مثلا په دغه شکل تنظیم کړو تر څو هغه عکس هم راشي چې همدغه کارمند ده که نه ده. دا مو دلته کېښوسو په دغه شکل سره.
ښه دوستان مثلا دا مو دلته کېښود شو او تر څنګ مو یو بل فیلډ هم راواخیستو چې هغې ته سیلري وایي ځکه چې د سیلري باید معلومه شي چې څومره ده دا فیلډونه فرض مثال 3 دانې هم دلته کېښودل ښه یا دې تصویر ته هېڅ ضرورت هم نشته ده کیدای شي اضافه یې کړي کیدای شي اضافه یې نه کړي نو دا فیلډونه هم دلته کېښودل او لږ هم دې خواته واړه کړه او دې خواته هم لږ ذره غټ کړه او دا لاندې فیلډونه هم راواخیستل دا مثلا په دې ځای کې تنظیم کړه او دا هم لږ دې خواته کړه دا فیلډ هم مثلا لږ هم پراخه کړو بل هم دوستانو له دې نه لاندې مثلا بل فیلډ چې راواخیستو هغه سیلري ده د دې کس معاش ده چې دا هم باید معلوم وي مثلا سیلري هم په دغه ځای کې ورته کېښودو په دغه شکل سره سیلري ته مثلا رنګ داسې ورکړو بولډ هم کړو دا هم بولډ کړو سور هم کړو ښه دوستانو دا خو هغه معلومات دي چې په عمومي ټیبل کې موجود دي اوس راځو لاندې د سیلري ټیبل نه دغه ټیبل نه موږ او تاسې هغه ډیټا څنګه کوو رااخلو د سیلري ټیبل نه چې رااخلو ټیبل نه یې نه اخلو البته له کیوري نه یې رااخلو ځکه زموږ فیلډونه په کیوري کې اضافه شوي دي نو دلته اول باید موږ او تاسې یو سب فارم اضافه کړو ډیزاینینګ ویو ته راځو ښه دوستانو کله چې دغه موضوع نهایي شوه سیلري او ټول موضوعات هم دلته واچوو اوس دلته راځو یو سب فارم اضافه کوو سب فارم به ډیزاینینګ ویو کې له دغه ځایه راواخلو دغه فکر کوم سب فارم ده دا سب فارم هم دوستانو دلته رسم کړو په دغه شکل سره دلته ګورئ دا اتومات موږ ته نیو اگزسټنټ کیوري نه موږ دا سب فارم جوړو صحیح ده که یې دغه نه هم رااخیستی دی دا موجوده فارمونه دي خو نه موږ نوي نه یې رااخلو دلته اډمن ټیبل ده له اډمن نه له کوم یو نه له سیلریز ځکه زموږ کیوري چې ده سیلریز په نوم ده سیلریز نه هم انتخاب کړو ټول فیلډونه هم دې خواته کړو اوکې هم ورته وویلې نیکسټ هم ورته وویلې سب فارم سیلریز سب فارم 1 په نوم باندې دا څنګه شو ثبت شو نو دوستانو دا مو په دغه شکل باندې انتخاب کړو دا فیلډ هم فرض مثال په دې شکل سره کړو ښه دوستانو نو سب فارم زموږ څنګه شو جوړ شو اوس نو دوستانو نور چې شی سب فارم نه لاندې دلته نور زموږ کار نشته په دې سب فارم کې ځکه هغه خپله ځان یې تنظیم کړو صاحب ورته وایي دغه هغه ته نوم ورکوو د سیلري په نوم باندې دا فارم هم ثبتو نو دلته چې شی راغی سیلري په نوم باندې ګوري فارم راغی دا مو دلته ثبت کړو اوس چې کله دې ته ویوز ووایو نو دلته موږ نه چې شی غواړي آی ډي نمبر غواړي آی ډي نمبر مثلا موږ او تاسو دغلته راتلی شو دغه آی ډي نمبر ځان سره اخلو کله چې دلته راشو دا فارم مثلا کلوز هم کړو نو سیلري فارم دلته چې کله موږ او تاسې دغه آی ډي ورکړو نو د دې کس ریکارډ موږ ته راځي ګورئ دا یې نمبر ده دا یې نوم ده دا یې د پلار نوم ده دا یې تخلص ده دا تاریخ د ډیټ آف برت ده دا وظیفه یې ده دا یې معاش ده نو دې دپاره موږ او تاسې کولی شو چې دلته ګورئ دلته هغه لینک یې اخیستی ده هغه نمبر دلته هم راغلی نو فرض مثال موږ او تاسې دا مثلا معاش ورته انتخابوو فرض مثال 2026 کال او مانت یې چې شی ده مثلا جنوري او ګراس سیلري دلته معلومه ده 350 دې کې ګورنمنټ ټکس مثلا 25 دا د ګورنمنټ ټکس شو
نو د ده نت سیلري چې فرض مثال پاتې شو 325 پاتې شه، څومره د ترلاسه کړي؟ مثلا $50 ده یا $100 د نور هم اخیستي دي. نو په دغه شکل باندې د معاش څومره پاتې شو؟ $100 یې 225 پاتې شو. نت سیلري څومره؟ 325 ده. ښه دوستانو، دا سیلري ټیبل جوړ شو. دکې یو څه موضوعات ضرور دي. هغه دا ده چې دا زموږ ټیبل باید منظم راشي. نو راځو اول دغه خانې چې دي د دې سب فارم دا انتخابو، دا لږ واړه کوو، او دغه خانې چې دي دا هم وړې کوو. ځکه دا دومره اوږدې په کار نه دي. دا مو دلته راښکته کړه او دا مو لږ ذره بره ویوړه او دا مو هم لږ وړوکی کړه. ښه دوستانو، دې ته مثلا رنګ ورکوو. فرض مثال سیلري رنګ ده دلته داسې شین رنګ او بولډ یې ورکوو او دا خانې هم سنټر کې دي ټولې ولیکل شي او خط دې څنګه وي؟ بولډ دې نه وي ولې یوازې تور دې وي. دا مو له دې ځای نه هم لږ وړوکی کړو. بل کار چې کوو دوستانو، دلته دا پیډ سیلري چې ده دې نه دا رااخلو لاندې کو او دغه نت سیلري چې ده دا ترې بره وړو. په دغه شکل سره دې ته سیو وایو. کله چې اوپن ورته وایو همغه د شخص آی ډي چې ورکړو نو دلته به دا اوپن کېږي. نو دا د دوستانو دی نوم شو د همغه کس 2026 د جنوري معاش شو او ګراس سیلري مثلا دومره شو، ګورنمنټ دومره شو، پای دومره شو، نت سیلري دومره شو او څه ورته وایي ان پیډ سیلري دومره شو. په دغه شکل باندې دا فارم زموږ څنګه شو؟ تنظیم شو. اوس مثلا دا فارم د دې په خاطر چې یو پې سلیپ موږ ته پرنټ کړي. ښه دوستانو، مخکې له دې چې پې سلیپ ته لاړو دې ته باید یو دانه کمان بټنه هم ورکړو. راځو چېرته ډیزاینینګ ویو ته یو کمان بټنه دلته ورکوو او دې ته لیکو، دې بټنې ته مثلا نوم ورکوو کلوز. دلته دوستانو ځو هغه ته رایټ کلیک پې باندې وهو او مثلا دلته ځو کوډ بلډر ته، دا کوډ آی ډي ته ورځو او په دې ځای کې مثلا لیکو چې docmd.close کلوز docmd.open فارم. کوم فارم اوپن که؟ مستقیما اډمین فارم پورې تړو، یعنې اډمین فارم موږ ته څنګه که اوپن که، سیو ورته وایو. کنټرول اس باندې دا سیو کړو. ښه دا بټنه جوړه شوه. همداسې اډمین فارم ته هم راځو. په اډمین فارم کې فرض مثال دا د کوډینګ فارم تر څنګ دلته یو بله بټنه ورته اضافه کوو په دغه شکل سره او دلته ورته لیکو چې سیلري فارم، یعنې انټري چې کوو نو سیلري فارم نه باید انټري وکړو. نو دلته راځو کوډ بلډر ته، کوډ بلډر کې اوپن کوو docmd.close یعنې دا کلوز که docmd.open فارم. کوم فارم اوپن که؟ قوسک شروع دغه د سیلري فارم اوپن که، سیلري قوسک بند، سیو مې ورته ویلی، کنټرول اس، دا مو بند کړو. چې دوستانو دلته راشو په دې فارم کې سیلري فارم کلیک کوو نو دلته موږ نه هغه آی ډي غواړي، هغه شخص هغه چې کله اوپن ورته ووایو نو د همغه شخص ډیټا راځي. دا نو کوی شو دوستانو مثلا دا د جنوري د میاشتې ډیټا شو. بل راځو دلته انتخابو 2026 مثلا فبروري او
دوستانو دغه ځای نه کوی چې دا خانې لږ واړه کړي تر څو د هغه درته صحیح ښکاره شي. ګورې دا کال مثلا دومره او دا میاشت مثلا دومره، دا ګراس سیلري تر دې اندازې، ګورنمنت ټکس دومره، پیډ سیلري دومره، نټ سیلري دومره او ان پیډ سیلري هم دومره. ګورې ټول دلته موږ ته ښکاري. نو دومه میاشت چې فبروري ده، معاش نټ معاش هلته معلوم ده 350، ګورنمنت ټکس مثلا 25 او پیډ سیلري مثلا د $200 یې مخکې واخیستل، نو 125 څنګه شو؟ پاتې شو دوستانو. نو همدارنګه کولی شئ چې دغه ته فرض مثال وبښئ سیلري فارم مثلا ډیزاینینګ کې اوپن کړئ، دغه ان پیډ سیلري چې ده دې ته یو بل رنګ ورکړئ، مثلا د دې رنګ سور ورکړو او بولډ یې هم کړو. نو اوس یې چې کله تاسو اوپن کړئ نو د ده دا سیلري چې کوم یو پاتې ده هغه به ان پیډ وي. دا څنګه بیرته غټ شو؟ فکر کوم دې ته مو سیو نه وویل، که چېرته سیو ورته ووایو نو بیا دا خپل حال نور پاتې کېږي. ښه دوستانو، یو موضوع دا ده، دا خو تنها د انټري فارم شو چې موږ او تاسې مطلب د دې په خاطر چې راپور موږ ته راکړي او هغه د شخص په اړه معلومات مثلا معاش یې پکې ځای په ځای کړو، نو هغه مو دلته ورسول، انټري مو کړو. ولې په دې باندې موږ او تاسې کار ونه کوو چې څنګه موږ دې نه اوس پې سلپ پرنټ کړو. نو بل ویډیو ته راځو، هغه کې د دې پې سلپ جوړولو خیره په هغې به کار وکړو چې څنګه کوی شو چې یو منظم پې سلپ پرنټ شي تر څو کارمند یې امضا کړي او اداره یې ټاپوي امضا کړي او دغه انټري مطلب هغه د شخص د معلوماتو په اساس د همغه میاشتې پې سلپ رامنځته شي. مننه.